زرینو کرخو ته ستړي مشئ، زه یار محمد پردیسیم. په نن زرینو کرخو کې به درته د پښو د ګرمېدا علتونه در په ګوته کړم. د پښو ګرمېدل په هر عمر کې ممکن پیدا شي، خو کله څلوېښت کلونو او پنځوس کلونو په عمر کې ولیدل شي نو ممکنه ده د کولیسترولو د زیاتېدا یوه نښه وي. کله چې په وینه کې غوړ زیات شي نو دا یې لومړنۍ نښې وي چې د وینې په ازمایښت سره دغه چاره تشخیص کیدای شي. هغې بلکې د بدن هر غړی په یو ډول د بدن اضافي تودوخه بهر ته لیږدوي چې په ځینو کسانو کې په دې ډول لیدل کیږي او دغه ګرمي په پښو کې احساسیږي. پر دې سربیره د لوپوس په نامه ناروغي هم ممکنه ده. ډیر ځله هغه کسان پرې اخته کیږي چې ډیر پلي ګرځي. که دغه کسان څو ورځې التهاب یعنی ضد درمل استعمال کړي نو له دې شره به خلاص شي. د ځینو ویټامینونو او نور املاحو کمی هم ممکنه ده د پښو ګرمېدل رامنځته کیږي. په تیره بیا ویټامینونه که کم شي نو پښې ورسره ګرمېږي. په پوستکي کې یو ډول میکروبي ناروغي چې فنګسي ناروغي بلل کیږي، یو ډول ارسي ناروغي چې شارکو ماری توت نومیږي او له امله یې د پښو او لاسونو اعصاب زیانمن کیږي هم د پښو د ګرمېدا سبب کیدای شي. نو غوره ده ډاکټر ته ورشئ او علت پیدا کړئ چې ولې مو پښې ګرمېږي. دا چې تاسو وایئ تشې متیازې هم ډېرې کوئ ممکن د پښتورګو کومه ستونزه ولرئ، خو زه د اټکل په اساس نشم ویلی چې علت به یې څه وي. کله چې پښې ګرمېږي نو تر هر څه وړاندې ډاکټر ته ورشئ او علت یې پیدا کړئ. که مو علت پیدا نه کړی شو دغه اقدامات ممکن در سره مرسته وکړي. د شل دقیقو لپاره کولی شئ د یخ له کڅوړې استفاده وکړئ. کله چې استراحت کوئ پښې مو له بدنه لږ پورته په یو بالښت کیږدئ. د وینې خواږه مو انډول کړئ. که خواږه ډیر خورئ کم یې کړئ او که ډیابیټ لرئ نو خواږه کنټرول وساتئ. د درد ضد درمل هم در سره مرسته کولی شي. که سګرټ څکوئ همدای وخت دی ځان ترې وژغورئ. له ځان وینځلو وروسته پښې حتمن په خاص دستمال وچوئ. د پښو مساج د وینې جریان ښه کوي او په دې ډول ممکن ګرمېدا یې ورسره ښه شي. تل سپورټ کوئ چې د وینې جریان مو ښه وي. چرمي بوټان او جرابې هم اغوندئ. د نن زرینې کرښې مو پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر نورو زرینو کرښو ما یار محمد پردیس ته اجازه راکړئ. دا الله پامان.